یاد ساتي دوستانو کچری تاسو د ژوند په هر شوبه کې کار کوي کچری ته تجارت کې بزنس کې دکانداری کې یو کسب وي هغه خپل تعلیم په مخ کې وړاندې بوزي بل کسب وي هغه د خپل هنر د وجې نه ځان له ماخام سروزی رزق پیدا کوي خپل بچولا نو کله د ژوند په دې شوبو کې فیصله کول ډیر زیات ضروری وي سړی ګیر وي کنه چیرې فیصله څنګه وکما فیصله کله غټ وي فیصله کله وړ وي د پرمختګ لپاره نو فیصله به ته د څه په بنیاد سره کې یاد ساتي دوستانو چې کله هم تاسو فیصله کوئ د ژوند په شوبو کې نو ته به فیصله د عقل په بنیاد نه کې فیصله به همیشه د دین په بنیاد سره کې دا د ځان سره ولیکئ کله چې تاسو د دین په بنیاد سره فیصله وکئ نو کامیابی به ستاوي په هغه شوبه کې که ته په هره شوبه کې کار کوې د ژوند چې څومره هم شوبې دي او که د عقل په بنیاد سره دې وکړو نو یاد ساته ته به ناکامۍ طرف ته ځې ځکه چې د دماغو دویم نوم چې دی د عقل دی او عقل دوکه خوړلی شي خو دین دوکه نشي خوړلی د دې دپاره زه تاسو له یو ورکوټې مثال درکوم فرض کا ستا چې کومه خونی رشته ده ستا خور ده او هغې ته د پیسو ضرورت دی ستا سره ټولې 20000 روپۍ دي ستا ټوله سرمایه یا 20000 روپۍ ده یا ستا سره جمع شوي پیسې دي ستا د بچو رزق دې ولې نه وي 20000 روپۍ او ستا خور ته ضرورت راغلو ستا خونی رشته کوم چې ستا د مور او پلار اولاد دی هغې ته ضرورت راغلو او ته اوس دلته فیصله کړې چې د خپلې خور له 15000 روپۍ ورکړم هغې ته د 15000 روپو ضرورت دی ټولې ستا سره 20000 روپۍ دي نو که د عقل په بنیاد سره دلته وګورې نو ته فیصله به ته اوس څه کې ته به دا فیصله کړې د عقل په بنیاد سره چې دې نه زه دا 20000 روپۍ نه ورکوم ځکه چې دا پیسې کمیږي چې د 20000 روپو نه ته 15000 روپۍ خپلې خور له ورکړې نو 15000 روپۍ تا سره پاتې کیږي حالانکه دلته که ته فیصله وکړې د عقل په بنیاد سره نو تا ته غلطه فیصله کړې ته خپلې خور له پیسې نه ورکړې د هغې ستا سره حق کیږي د هغې ژوند هم دا په جون کې مسانی راواله دا ستا حق دی او که چیرې ته اوس د دین په بنیاد سره فیصله کې نو دین تاته وي چې بالکل ستا سره د خور حق دی ته خور له 15000 روپۍ ورکړه چې دا غي څومره ضرورت دی هغه ته اسانتیا راواله نو اوس بدل ته کامیابی ستا وي حالان وخت ته ښکاري چې ستا ناکامي ده ځکه چې 20000 روپۍ 15000 روپۍ کیږي خو د دین په بنیاد سره ته پرمختګ کې ځکه چې الله تعالی تعالی ګارانټي درکوي چې د بالکل زما په لار کې ورکه د خپل مال نه زه به دا مال ستا دوه چنه کومه دا به ستا زه درې چنه کومه ستا مال به زه خامخا سیوا کومه او کنه د دنیا کې کلکولیټر وګورې آلریډي خبره د ښکاره خبره ده چې د 20000 نه د 15000 چاله ورکړلې نو 15000 پاتې شوې پیسې کمې شوې خو هغه د عقل په بنیاد سره ده د دین په بنیاد سره ورته وګورو نو الله تعالی تعالی ګارنټي درکوي نو چې کله الله تعالی تعالی د خبرې ګارنټي درکوي نو ته به څنګه ناکامه کیږي نو فیصله به همیشه د دین په بنیاد سره کې هم دا ورنګ دوستانو په ژوند کې د دوه سیزونو په سیمنډي ما وای کله هم تاته نه میلاویږي هغه کچري ته په سیمنډي وای کوششونه په ډیر زیات کې پاتې لاونه نه دي زموږ سره پیسې کله چې ته د پیسې په سیمنډي وای کنه نو پیسې به مخ کې وي او ته به ورپسې په ژوند کې بستړې شي خو تاته به میلاو نشي د ټولو نه مهم څه چې دی هغه ستا کریکټر دی کریکٹر ته مارکو کوي پیسې ته مارک م کوي ځکه چې کله تا په مارکیټ کې خپل ویلیو جوړ کړه نو پیسې به تا ته خپل راځي پیسې همیشه د پاره غلام وګڼي دستا سو یو نوکر دی تا ته د اوسې ضرورت شي پیسې ورکه غسیز به تا ته میلاویږي او کچری تا ځان د پیسې غلام کو نو پیسې به مخ کی او ته به ورپسې فرض کستا سره لګي پیسې نو ته به په یک سار گاډي واخلې مهران گاډي به په واخلې ک پیسې د سره سیوا شو نو ټیزټ گاډي به په ځان لا واخلې صحیح ده نو د غرنګي د پیسې پیسې سیس دي پیسې ستاسو غلام دي ستاسو نوکر دي چې کله دا ته نوکر ساتي نو ته به د پیسې د پاسې چې کله تا ځان د پیسې نوکر کړلو نو پیسې به ستانه مخ کی او ته بیا ورپسې هم دا غرنګي دویم چې دي زمنګ سره غده فیم زیات تر خلک دي چې هغه کوشش کوي چې ما خلکو پیژنې زه مشهور شم په معاشره کې د ملک پسې ته ما خلکو پیژنې هغه بیا سشي ذلیل شي رسوا شي نو کله هم تاسو د مشورتیا په شا ته منډي ما وای هغه مخ کی او ته ورپسې ستاسو د پاره د ټولو نه ضروري سیس چې دی هغه څه دی عزت دی فهم مخ وخوا عزت ریسپیکټ چې خلک ستاسو ریسپیکټ کوي یاد ساتئ دوستانو د عزت په لار چې ته زه نو سپیډ به دې سلو وي خو کامیابی به 100% ستا وي کچری ته د عزت په لار باندې زه فهم به تاسو ملاویږي چې کله ته د عزت په لار زه او کچری ته د مشورتیا ځان مشورې او دا غي پسې منډي وهې تبه خامخه ذلیل کې ګرسوا کې کې با دا سيزونه په جون کې همیشه د پاره یاد ساتي کامیابی بستا سوی.